الو يا لك تا پیسی رو لګه کنه چې پرونه مال مې در رسول دې تا ورک ورل مڼ په پیسی را کې مالا وا السلام عليكم جي. وعليكم السلام. يا نشرة سرقة مصيبة. خا. ويوم نشرة لكراكا. بسيرة نشدر كم. بسيرة خورا سنشتا. وداي وكيم يروزي. دادي سرا ولا مرة لركا دا. ولا دا وخبول باتون كي ولا كي. وديني لبس بدل بياغا بلي يسابر ولا بو. يا لكا. دا يوسف شرطة كباري باني خرس كو بسيرة ولا. دسی نشه زن ور کم چاہتا یا گوڑا وجود می مجدی یار بس پدی طریقو دی مونگا تباو برباد کمڑا رازیو نشه رازیو نشه پیسیم کل روڑا کنا ایم دا خرسو مانو دا یو سا پا کباری خرس کزان لا ایم پوری خورا که بیا مونگا پیسی اے تا پیسی دی رانوڑی کنا بیا پدی لار رانشی گوری والله لونګ په جام کې دې بیا تم داسې مې زه زه خیرې مکو وزه شبا ولې سکیر اون دې په لورې خو دې دې خو نه وایې ای اخ وزه مړا وا چې نشه اسکلې نو مې اسکې کنا بیا ځان هم نشي ټینګولې نو مې خرڅه وکړه زه زه ورکی غزا شبا پته یې نه پیږو پیسی راځي نه او مال ختمي ماما وعلیکم السلام څنګه چل دی را کټا پیسی راکه کنه پیسې خو راسره نشته چې پیسې نشته نو ته د خیر زما ماته مخ خراب ورکیږه اسی راکا داسې راځي سو بیا بدل درکم زما زه بس دې پتش پاڑم سر دے دوا بدلتا دوالا دوا دوا زازت دوا دی مور پلار لوکا او پیسی روڑا کبل زلی راگی رکی گئی کاسا گل دی مڑا ولا کبی پیگو وا السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چل دے ماما جی خ چل دے څنګه راغی میں لگا نشم قرار را کنو پیسی دی روڑی دی او هغه تیر دم پاتی دی دا بم دل در کو نو یار دادا ما دا قرضی بینک کو لو کڑے دے چې نشم په قرضونو کو من شرمی گئم نه مړ تاسو وا چې نشا کو نو سبو شرمی وا خدای شرمولی ای لاړ چې کور نه چرته مشین د جامې ګنډلو پیسې نشته راو جی بس هغه را پټ کا او خرڅ کرا چې پیسې مې مال راکړه ځه سره لا راکا زه د کې مې تر پیر یار نشته نشته ما سره سره لا راکا یو پوره وا د کې مې ډېر درد کوي او خدای به شو پتا وشي دا کباړ مې راغون کړه دا هو دا یو څه کباړی لور ک مړه یار دا څه غم دې زه کو تنګ شو مړه دې کار نه دا والا او خبر اورا چې ماشين خرڅ کې ډایرکټ به پیسې مال راوړې ګینه نشي لرا نشي زا و یو کار نه کیږي کنه بلم را لرا بل نه زبند سره روان چم دا زه شابه زا زا دا څه پغه مخته شو یا خبر چې نن زه سحر د چا په مخ را وته ولا کم ډډه لګي نه سو په سیر وړي او نه در من ولا کته په وړي را لا دې مالا او یا لکه چې ته په پتا څه چل دې
پسړې مې سچل کیږي لالا سچلو شو سچل کیږي چپ چا وسل شو لالا سدي وخړا سدي وخړلې دي مړې دې وخړلې بس سچل دې لالا لالا یا لکه سچلو شو پتا بس کر یار تاہرا لالمیا لالمیا ولی یار زمارور مڑی لالمیا نن پتار ارو چدا سی جاڑی روز مونکلی امدا سی ستاره لا سټ ټپاو برباد شو زمون ټول ځان نه مشرا ناری و امدا سی څنګه چاغي جوړولې نن ته جاړي بس ټیکوې ټیکوې عبداللہ خانہ تغول ڈک سپلے روالا زمانا مخلوا زکا چھ ما پردی اولاد تس پکتا ما دا پردی خویندو میں دروڑو تس پکتا او دولت تو خوشا لیتم خدای خبر چې کمی خور کمی مور با مالا خیر کڑی آنن پا مارا غزوان سر میں رو پڑ چو چیزا ولی مڑنا شما ولی مڑنا شما ما بڑکا ما بڑکا یار ما بڑکا یا اللہ سوچ دا چوالا تا بد غوڑی دا غین دا غین چامی چی کم زمان شو اے خلقو پردی اولا تا لشی مور کوئی مور کوئی لشی کی لیاد ساتی لبا مرس خیو نبا مش پاو در پتا خواب مرس خواب